बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। दा जी जम दा होटल मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर दे दा दा सॉफ्टवेयर च दे फ्रंट डैशबोर्ड दे दलता जिस्ता सु कम रूम्स खाली और सफाई अब टोल दल तराजी कम चिस्ता सु चेक इन शेन आगा डिटेल बटोल दे फील्ड के शो कई और दिन इलावा च कम स्टाफ सर रिजर्वेशन जी रिजर्वेशन बा टोल दल ता शो कई। लावल जी जम सर पदे के ता सु गरे दा दा गेस्ट दा फारा फॉर्म राजी पदे बा निचले मुंगा दा गेस्ट इंफॉर्मेशन चले आगा सेव कोले शो। द्वेम जम सर जी दा चेक इन राजी पदे के द कस्टमर डेटा राजी और कम रूम मुंगा लटको था दागे फॉर्म दे दागे नपस जी बिया जम सर चेकआउट राजी कल चे कस्टमर या गेस्ट चेकआउट कई दागा फाइनल बिल जुड़ी गया बिया पदे फॉर्म की जुड़ी गई बिया जी जम सर रिजर्वेशन दे आगा द रूम दे कागा द हाल या गार्डन च कम राजी मिसाल कस्ता सर हाल या दाई नागम तासु कॉले छे दागे नपस जी पदे की दा रूम सर्विस राजी रेस्टोरेंट राजी लॉन्ड्री एंड बिलिंग राजी दा नूर बिया पदे की अटेंडेंस और एम्प्लॉय या पेरोल एडवांस द टोल फंक्शन राजी नु दबा उस्ताद से जी टोल स्टेप बाय स्टेप वन वन डिफाइन को। लावल जी जम सर गेस्ट आ गए द चेक इन व को न मंग चेक इन संग को मंग बजी फर्स्ट ऑफ ऑल पर चेक इन बाने क्लिक को कपरस कदम सर ओ गेस्ट या गम ल पर रेगुलर बेसिस बाने राजी चम लिस्ट ऑफ गेस्ट वो का गम बाय नेम सर्च को बाय सिटी सर्च को या कांटेक्ट नंबर नु दा डाटा बम ता राउजिंग को फरस कदम सर कल सॉफ्टवेयर ने भी कदम सर दोनों डाटा नहीं न मंग बलावल जी पर ऐड न्यू गेस्ट पाने क्लिक को दा मंग ते फॉर्म रा गए देखे बमू द गेस्ट कम यो दे आगे इन्फॉर्मेशन बबे किसे हो को लेट सपोज द मास्टर खान यो गेस्ट है दा चिकम यो दे मेल दे द द रिलीजन चिदे इस्लाम दे होगा परस का टूरिस्ट गेस्ट राजी मुख्तलिफ मजहबन वाले नो आगे टूल बदी के अवेलेबल दी दागे न पस दे द कम कंपनी ने दिन रागले नो आगम गोर कॉलेज लेट सपोज मा खवा से सी के और को औ जा जोस जी परस का एड्रेस दे गोर एड्रेस जोर को लोग मास्टर वस परस के जिस कंप्लीट एड्रेस निश्ते وزو ته پرس کولې کم دي چې دا د انارکلی نه راغلي د لاهور نه او سټي د سره سټي چې دا غا لاهور دا کنټري بای ډیفالت سلیکټ پاکستان دی دلته چې کم یو دی مونږ به د موبایل نمبر دا ګست ورکو بیا کم ایمیل چې دی مونږه لیټ سپوز ایمیل ورکو خان ایٹ د ریټ آف یاهو ډاٹ کام راغې دا غې نه پس جزم سره آی ډی ټایپ راغې دا سره سی ان ایس سی و مغه ستې چې تاسو پاسپورت هم ویزا نمبر هم که پرس که تاسو مزید نور ایډ کول غواړئ نو نور آی ډی زم تاسو په دې کې ایډ کولای شئ لیټ سپوز ما سی ان ایس سی سلیکټ کړه ما دا غو چې کم یو دی سی ان ایس سی نمبر هم وکړو دا سیما فرضی ورکو که پدې کې تاسو نوټس لیکل غواړئ چې دا چا فر ریفرنس راغلی دی ډیر سپیشل دی دا اغم تاسو چې پدې کې اٹ کولای شي پرس کده د ګاډي مونږه انفارمیشن لیکو زم چې جی هونډا دی دا 2020 ماډل دی ویکل نمبر چې دی مونږ وایو چې دا 1149 چې دی د ګاډي نمبر دی کلر د کم یو دی د سره وایټ ګاډي دی ټیک شو جی بیا مونږ وایو چې لکه وس د دې ګیسټ کا تصویر تاسو والی نو تصویر تاسو چې په یوز ویب کیم باندې کلک کړئ نو دلته به په ویب کیم تصویر هم راوالي مونږ به کیپچر وو او کاپی به کوو زم سره به دا ډیټا هم راشي دا اوس زما خپل ویب کیم بلینک کړی دی بیا که تاسو د هغه د پاسپورټ یا د نکاح نامه وغیرہ تصویر سیستم ته سکین کړی هغه تاسو دلته سلیکټ کولای شئ مونږ به جی په اډ باندې کلک کړو دا ډیټا به زم سره دلته راشي او ما جی اوس په سیو باندې چې زه کلک کړم سیستم ماته وی چې سکسیسفلی سیو دا جی دا گیسٹ فرسٹ ٹائم انٹری دا بیا کدے پر ریپیٹ پاند راضی تا سو دا موبائل پا نمبر بانے پا نم بانے پا دی من تا سو دوبارہ بیا دا سرچ پانے ڈیٹا رہے اس تیشے زبو جی لسٹ آف گیسٹ ہوا ما زمان سر جی آئی دے دا خان پا نم بانچ کمی ہو دے ٹولا ڈیٹا رہا دا جی دا گیسٹ انفارمیشن شو دا دین اپس جی وز زم سر دا تمون دا دا یو روم پکار دے دو روم نا پکار دی آغا مونگا الارٹ کولے شو لیٹ سپوز ما روم 101 سلیکٹ کو دا غې نه پس دم سر په هوټل انډستری کې دا خبرې جی چې اکثر وایي یاره جی که تاسو پرس کا ډیلکس روم ولئ نو د هغې سره په کمپلیمنټری چې دی لکه فار اگزامپل بریکفاسټ ورسره فری دی یا ورسره ډینر فری دی نو دا هغه پلین کوډ دی جی پرس که تاسو پلین کوډ سلیکټ کوئ نو دا یې راغست تاسو اټومیټیکلی دی د روم چارجز چې دی هغه 4000 روپۍ چې دی د روم چارجز راغستل په دې کې تاسو وینئ جی د دا ډیټ ان او ډیټ آؤٹ په کم ډیټ په کم ټایم دی راغی او په کم ډیټ باندې به د چیک اوټ کوي کله دا یو ورسټي مونږ به صرف 14 سلیکټ کو او په 11:59 سبا چې دی په 12 بجې باندې به دی چیک اوټ کوي اوس دي کې څومره میلز دي څومره فیمیلز دي زو تم چې یو میل دی یو وسره فیمیل لا کما شومان وسره ما شومان هم تاسو ډیفاین کولای شئ ک ایکسترا بیډي ایکسترا بیډوم ډیفاین کولای شئ ټوټل روم چارجز چې دي هغه 4000 روپۍ دي که سادر چارجز هغه تاسو منشن کولای شئ ایکسترا بیډ چارجز عمر راځي یا تاسو د ایکسترا پرسنل بیا دا لانډری او دا چې دا خو بیا وروسته
چارجز دې سره اٹ کیږي چې کله دوی د لانډری سرویسز علي ډیسکاونټ تاسو ورکو دي که خو جی وس مونږ د ټیکس تاسو سیستم کړه دي او ټیکس چې پرس کني داتې بیا مونږه لری کولې شو نو دا جی وس روم 101 ما دوی ته الاټ کو زب سیمپل سو کم جی په چیک ان باندې با ز کلک کم ها یو خبر زما هي رشوه که پرس ک دوی تاله په دې کې ایڈوانس پیمنٹ درکای بای کیش نو دلته به تاسو هغه پیمنٹ هم ریسیو کولای شئ دا روم 101 ما الاٹ کو تاسو وسګورې جی زم سره ډیش بورډ دلته چینج شو نو هر ټایم وز تاسو کته شي کرنٹ چیک ان کې زما سره 101 روم چې دی غلې کېدلې دي 102 او 103 زما سره بقایا دي دوی تاسو سره څومره رومز راځي نو دوی نه به تاسو ته اندازه لګي چې زم سره څومره رومز خالي دي او څومره رومز چې دی پای کې زم سره میل مال دي دا شو جی خو وس فور ایگزامپل گیسٹ ریسپشن دا کال وکو او دا غو سه لانډری د چیرم لیا کپڑے پریس کول واڑی یا کپڑے واش کول واڑی اغه ریسپشن ته کال راغی جی 101 نه کال راغی ته دا سرویسز پکار دی اغه د کپړو آرډر وی نوم چې جی لانډری بیلینګ تراشو لانډری بیلینګ راغی جی دلته زم سره سیستم و چې گیسٹ آی ڈی چیک ڈن چې کم یو دی نو زم سره بجی چې سمره چیک ڈن رومز لګیدلی ټوټل به زم سره غ ډیټیلز راوالی دلته جو زم سره فور ایگزامپل دا 101 روم لګیدل د خان په نوم باندې چې په دې ډبل کلک کم خان 101 راوغستو دلته تاسو سه سرویسز ورکوي دلته جی زه سرویسز ورکوم لیټ سپوز ما دلته کلک کو زمو سره یو آیرن راغسته دی یو واشنګ راغسته دی هغه د تاسو په ترتیب باندې تاسو غواړي هغه بده کی بیا کټ کی دی شي لیټ سپوز ما آیرن وو بای ډیفالت د 100 روپے پرایس دی راوغستو سمره کپړې دی یو سوټ دی دوی دری دی چې دلته ما ټو ورک اوټومیټیکلی ټو شو دلته پیمنٹ موټ چې دی یو کریډټ آرډر دی یو بای کیش دی یا کریډټ کارډ دی ډیبټ کارډ دی خو نارملی دا چې دا په کریډټ چې کله بل ټوټل فائنل شي بیا خلک په هغه ټایم باندې پیسې ورکوي نو کریډټ آرډر چې مونږ په دې دلته چې دا پیمنٹ آپشن شته نه نو مونږ دا ایډ ټو کارټ وو چې دا سرویسز دوی ویل کړل دا چې ما څنګه وو دلته زم سره بیا آپشن دی سیو اینڈ پرنٹ چې دی یو پرنٹ تم راو ځکه هغه ګیسټ لای تاسو ورکوي چې دا کپڑے کله پرش شي هغه بل دا انوایس سر کې خو دې شو وی سی ولا تیار سر دا سرویسز تاسو ویل کړو د دې دا چارجز دی سیو اینڈ پرنٹ باندې ما کلک کو سکسیسفلی ڈن وہ زم سره پرنٹر دی کی نه دی نو ځکه نشته ځکه دی د قصې بدی باندې پرنٹر بل راوځي دا زم سره لانډری بلینګ راغې فار ایگزامپل روم سرویس تو غواړي نو روم سرویس ته پارشې دی مونږ بیا په روم سرویس باندې کلک کو دا غیم تر دغه طریقه ده چې لیست اف چیک ان ګیسټ دا مو جی زلته ما دا ګیسټ راوغستو دوی چې وسته غواړي لیټ سپوز زم سره زم جدا مینیو پرته دا کافی دا هنډي دا پیپسی کین دی ټی دی سیدو غواړي لیټ سپوز ما په کاپی باندې کلک کو دا داسین کیږي او دا تاسو که په سرچ را لې نو په سرچ باندې مراغسته کیږي په 120 باندې کافی دا 200 کف آرډر کړي لیټ سپوز وکپ دی دا ټوټل ډیټیل براوالی دا مونږه ایډ ټو کارټ وو او مونږ بجی سیو پلس پرنٹ چې څنګه دا مونږه کلک کو په دی باندې دا زم سره دا سرویسز دو اویل کړل نو زم سره جی دا تاسو د چیک ډین او د سرویسز ویډیو ما خو دا ویډیو تاسو په سټپ سټپ کوم نیکسټ ویډیو کې تاسو وګورئ چې دی کې بیا نور سری اپ دی کې په چیک اوټ او دا څنګه کیږي نو هغه تاسو ته په نیکسټ ویډیو کې بیا خیر